انسان پیج رم دلتا بولا دیکھ رازی ما تا ہم اخکار چی رازی ہاں انچہ دیکھ را دا تور تور دینو سویا تا دا ویڈیو رتول تور دا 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 چی تا بوری ٹھیک بھائی دا دا تا لخکاری دا سی داو اسلامي کوم داسې ډړې تا ودا ټول یو سره ډړې تا وي زکه ډړې ته چې واټ از مکره دغه از مکه نن نن دورا ځکه نن دا جوړه کولې دا به سر پاکي درس داسې بات شي چې دا ګور دا خدای باندې دلته کې دا به سړک جوړ شي د لږ وخت کې زما کنه خو دلته کې چاته دا به تا ته زوګو مې ولې نه دی ول زه د نظر اتلم سره دا دونه نو ویډیو ان ان دا څه بابا دا ځنه دې No, porque esto por el taller de esta mujer. بار کړو دا سه وګاډي راځي نو سبا درنو اوسې
How can I? How can I give you a This is poor Adam Sadamone, he makes for the lady. Can I use a param here, Landy? I'm not going to be able to do this. Do you understand?